د افغانانو د زړونو نه دی دا ډیر زیات غټی ملګرو د افغانستان یو ولک چې په خیبر پختونخوا کې په کوڅو کې کباړه غونډي ګرځي زاله مهنت مزدوري کوي امجد خان پر راضی دا سره ملاقات کوي امجد خان دغه نه مدد غواړي پیسې ته غواړي راځي چې د افغاني زړه څومره غټ دی او د امجد خان سره مدد کوي کنه په دې ویډیو کې ګورو راځي السلام عليكم هاي هاي افغانانو څومره غټ زړونه دي یار څومره غټ مطلب په دومره غریبۍ کې چې هغه په کوڅو کې په پردو پیسو باندې کباړه اخلي او بیا چې کم دی وړي خرڅی خپلې پیسې ورسره شته هم نه 2000 روپۍ ولا نیک ورکړې وي چې په دې کباړ واخله راوړه نو چې د 100 روپو دې راوړو هغه به د نه زه کټنګ کړم او ستا پیسې به واپس درکړم او بیا هم هغه 150 روپۍ امجد خان له ورکوي نو د دې نه لویه خبره زما په خیال بله نشته د دې ویډیو مقصد د امجد خان دغه وي چې هغه خلک معلوموي چې خلک د خلکو سره څومره حده پورې مدد کوي او بیا انسانیت د ټولو نه لویه درجه ده هغه بیا دا نه ګوري چې دا افغانۍ دی دا پاکستانی دی دا انډیا والا دی دا چینا والا دی بس هغه انسانیت ته ګوري او انسانیت ته قتل په کار هم دی په دې دغه کې زما په خیال د دغه افغاني زړه ډېر زیات غټ دی او دا افغانۍ چې هر څوک دی نو زه درته په دواړه لاسه سلام کوم چې ده کې د مدد کولو جرأت شته داسې خلک چې هغې سره په جیب کې پیسې هم وي خو ګوره هغې ستا مدد نه کوي
او دا سړی ډیر خوددار و هر څومره که افغانستان خلق حالاتو زفلی دی خو بیا هم داغی که دا مدد کولو اغا جرات شتا او دا په هر زیگی دی دا په هر پختون کې دا خصوصیت الله چا ولی دی چه پختون غریبی خو د دغه پختون زړه د دې ټوله دنیا نه غټي زه ځل بیا دغه افغانې چې هر څوک ته زده ته سلام کوم او کملګری کولې شي دا دې را پیدا کی د سره دې مدد وکي چې د خپل کاروبار په خپل پیسو باندې وکي ستاسو لګ مرستا دغه افغانې ژوند بدلولې شي زما ټول افغانانو رونو ته خواست کوم چې په بهر وادونو کې دي دا سړی سره ودرېږي دا سړی مخکې په دې کې د مدد کولو حوصله شته دامجد خانم ډیر مننه کوم چې هغه په دومره سخت حالاتو کې ګرځي په دې خلکو پسې مدد سره کوي امجد خان سره بل ورځ ما خبرې مو شوې خوش قسمتي ګړم خپل چې هغه سره ما خبرې وشو خپل امدادونه امجد خان ته هم را لګي چې دغه خلکو سره مدد کوي ما هم خپل دعاګانو کې یاد ساتي او ټول ملګری چې کوم دې په هر ځای کې یي اباد اوسې کبه دې ویډیو کې زمانه سره خبرې غلط شي وي دا غي زبخنه غواړم اباد او خاتم بریالي اوسې.